ډیر وګړي به زما له مرګ وروسته زما په شعر باندې وایي ایرادونه. ښایي ځینې په دې پوه شي چې په خوله مې ظالمانو لګولي وو مهرونه. ما آسمان د ازادۍ ته لار کوله خو افسوس سیاد مې مات کړل وزرونه. هره خوا کې د رڼا په تمه لاړم خواره شوي وو ډیوو لاندې دامونه. زما هډوکي به لا فخر کې په ګور کې ومې نه لیکل د سپیو صفتونه. د هرمون په لمبو وسوم خو ټیټ نه شوم ومې نه کړل مغرورانو ته عذرونه. تر کلو کلو به خیږي زما له ګوره زما د هیرو زما د تیرو هیرو هیرو فریادونه. او څو چې ژبه د پښتو یې زه به یمه هیر به نه کي افغانان زما لالونه. او نوی روح مې د پښتو شعر ته ورکړ په ګلونو کې مې ونغښتل اورونه.